bismillah rahman rahim assalam alaikum mashriq leader sir azim salman ali shah katun ko the police car ulista tahaffuz war kawldi khunan pay aur az bandi dwada se pe khiragli di chpa dwaado pe kho ki ulisa sakht zulm shwe de kada pe khabar khabar au kun hayatabad phase 3 chowk ke police paganda maro bande dazi kidi di uda ga dazo pa natija ki yo larave yani rahgir chukum deno aga beguna pahak rasidele de pada ga dazo ki chukum deno aga lagidele de katun ko kanun ماہرین داوائی چې د پولیس کار د ګندمارانو نه چکم دینو اغیر اغیرول یا د غینا چکم دې اکاؤنٹیبلیټی نه دا بلکې دا کار د ایکسایز پولیس ته د ایکسایز ډپارټمنټ دې او دا غی دا کار دې چې دا اغیر د ګندمارانو خلاف کاروایو کی بل طرف تا کومغه خبرو کو په دغه لار د کارخانو نه ډیر زیات ګنډ یعنی کپڑے چکم دینو اغه روزی او اومدغه وجه دا چې پولیس په دغه لار باندې د ډیوټي لګولو یو بل ته سفارش کوي څوک سیاسي چارواکو سره څوک چکم دی اومدغه رنگ اعلی پولیس چارواکو سره اغه د پاره دغه لار باندې ډیوټي لګولو کوشش کوي اومدغه وجه چې نن دغه پیخ مخه تراله او یو بے ګناه تن په حق اور رسیدو پړځو کی د پولیس دغه وینا چې اغه د ګندمارانو خلاف کاروایی کوله خو بل طرف ته اغه د دوی خلاف احتجاج کولو نو زکه دا په خا چکم دینو مخته راغله همدغه شان کده نو خار خبرو کو نو د واپډي په کالونی کې پولیس کرکټر چکم دی اغه یو ځای کې کرکټ کولو خالی میدان کې بل طرف ته پولیس راغله او هوایی فایرینګ یې کړی دی د کوم په نتیجه کې چې د نوخار ضلع ډی پی او دغه درې پولیس اهلکار چکم دینو اغه معطل کړی دی پولیس دغه پولیس میدان ته صرف دغه د پاره ورغله چې دغه هلکان یا دغه څوک چې دلته لوبه کوي دی د غلطنه اوس غلوي همدغه وجه ده چې بیا پولیس اکشن واغشتو دا درې کسانې معطل کو کتونکو دغه پروګرام کې وړم بی برخه کې ومنګ دغه حواله سره خبره کوم دا شان د پروګرام دویمه برخه کې ومنګ خبره کو چې د وړوکی اختر نو رستو کوم د ور لګیدو پیخي شروع شي وي مشرق لیډز کې مونږ دیوانه مخ کې هم یو ځل پروګرام کړو او اوس بیا نوې خبر پکې دا مخ ته راغله دی چې محکمه جنگلات د وزیر اعلی نه دغه حواله سره د جی آی ټی جوړولو غوښتنه کړې ده درخواست ورته کړې ده دغه رپورت کې دا ویلي شوې دي چې 12 لک نه زیات بوټي په دغه سیزن کې د اور لګې دو چې کومې سلو نه سیوا په مخ ته راغلي دي په دې کې 12 نه 12 لک نه سیوا بوټي سوځېدلې دي د کوم لور چې مالی خزانه ته 2 کروڑ او 2 لک روپای نه زیات نقصان اغه رسیدلې ده اومدغه شان چکم دی دین علاوه ډیر زیات نقصان په مختلفو خارون کې د ټول بوټو ته رسیدلې ده او سر کاروایان چکم دی نو محکمه ته او مقامی ځلې انتظامیه د سر خلکو خلاف کړی دي د پروګرام دویم برخه کې مونږ دغه حواله سره بحث کوو دغه دواړو موضوعاتو باندې خبره کوو خو رازو زمون چکم اړمبۍ موجوده اغه حواله سره خبره کوو چکم دا دونن پیخ مخه ترغلي دي د پولیس کار ولستا تحفظ ورکول دي خو بل طرف ته اغه د خپل مقاصد د پاره یا چې کوم کار د غین نه د پاغه کې اغه برخه اخلي یا د خپل پیسو د پاره څنګه جمع پروګرام په شروع کې او ال چدا په خنن مخ تراغله او بل طرف ته قانوني ماهرین دا وایي چې د ایکسایز کار دی د ګندمارانو خلاف یا نور چکم کسٹم اهلکار دی د غی د خلاف کار دی خو پولیس اهلکار جان بوجھ کې په دغه لار باندې ډیوټي لګی او د پیسو غستو د پاره یا د رشوت غستو د پاره اغه په دغه لار باندې ډیوټي لګی او داسې قسمه کاروایا نه کوي دغه انن افسوسناک په خمخه تر اغلی دا او مدیر خان نومتن چکم دینو اغا بے گناہ لګیدل دي دغه مدیر نومتن چکم دی په لار باندې نیمه غنټه پروتو نیمه غنټه نو ورستو بیا چکم دینو حیات آباد میډیکل کمپلیکس ته منتقل شو او ال تکي 50 غنټو نه پس اغه چکم دینو ساور کو اغه اوس مرشوي دي دغه باندې خبرې کو ایکسپرټس باندې هم دغه حواله سره رائے اخلو خو سټوډیو کې مونږ سره موجود دي سینیئر صحافي سید شبیر شاه صاحب اغه نو په دیړه باندې رائے اخلو سید شبیر شاه صاحب تاسو ته مشرق لیډز کې هر کله ډیر مهرباني سلمان شبیر شاه صاحب نن چې کومه پیخه مخه تراغلی دا افسوسناک پیخه دا یو راهګیر بے ګناه دغه اس قصور نو بل طرف ته پولیس دا کارم نه دی چې اغه دا ګندمارانو خلاف کاروایو کی داسې قسم کاروایانو سره خو د پولیس هم نوم چې کوم دی نو هغه بدنامي دا غی کار هم نه دی او دا بے ګناه تن چوس مړ شو دغه بوسې حساب بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه سلمان ایو مشهور یو متل له اندهیر نگری چوپټ راج نو دا اندهیر نگری چوپټ راج کا پیښور په دې سیمه باندې خبرو کوم دا بالکل ټیک برازي دا چې کوم متل له
کور جی اندیر نگری چوپٹ راج سنگھ دے دی کتا سو کو رہ جا فیستری چوک دے فیستری چوک نہ لگ رستو دے شات راش ہے نو دی زے کے باقاعدہ طور باندے خلق بو ولاڑ وہ باقاعدہ چ کم گاڑی بتری دے اگین باغی ٹیکس وار کے وہ نمور لور کے بتور ل نمور کے چ کم نمور لور کے کلم کلا دی زے کے باغی ولاڑ او نہ ضلع انتظامیہ تے چڑھتا توفیق ملو شوے دے چی اگی دی حوالے سر کاروائی ہو کی نہ چڑھتا پولیس دی حوالے سر کاروائی کر رہا ہے یو میاش مک کے چلے پولیس ضلع انتظامیہ لاڑو آگا خلق چ کم پاگا کلم کلا دا گاڑو نہ با گنڈا مارانو نہ یا نور چ کم کارخانوں نہ چ کم خلق سامان اڑی اگی نہ بدی ٹیکس اگا سو خلاف کاروائی کر رہا ہے پس کم خلق وو آگا خلق کو نمو سپور ضلع انتظامیہ نہ خودلا انہ آئی کہ چڑھتا فالو اپ شو نہ چڑھتا دی دا خبر کڑا اوم دک شان دا گنڈا ماران چ کم سلسلہ روانہ او دا دی باقاعدہ طور باندھے ریگولر بیسس باندھ دی دے دینا تیرے گی اور دی کہ ہی شک نشتا ہے چ کسٹمز والا لاغی پیسے ور کئی دین علاوہ پولیس لاغی پیسے ور کئی دا اس کم دا بیانیہ دا پولیس لخوا چرا روان دے چ دیزے کہ گنڈا مارانو سرا نو ڈیفینیٹلی گنڈا مارانو سرا سی تاو تاریخ والے راغلے دے لیکن چ کم خبر مخ تے دی رولی او دی دا خبر ہے کہ چ کراس فائر شوے دے آئی تھنک دی کہ سکسما صداقت نشتا دے زری خبر سمپل یو کار دے وخ روان دے خپل چ کم پیٹی بند بھائی دے داغ بچ کولو کوشش دے وخ روان دے باقی تے دی جس ٹائم تاو تری ہوا تریخوال راغ نو باقاعدہ سٹریٹ فائر کر دے دے پولیس چکم اہلکار دے اے ایس آئی دے اگے دا وجنا یو عام راہگیر چ دے اگ زخمی شو دے بیا افسوس خبر سلمان دے دی دی کی دا دے چا راہگیر چ س ٹائم سٹریٹ فائر لگے دو پسینہ بلٹ لگے دو تا سو پدی ویڈیو کی مگرے اگ سر نوالے تر شپے پورے دے وینو نہ ڈک دے نہ اگ پولیس اہلکار کنٹینیوسلی پفون باندے بیزی دے آئی ڈونٹ نو اگر چاہتا فون کہیں لگا دے ہاسپٹل دے دے کے اونلی اونلی اگر تاسو بائک باندې دا یو سن 2 منٹ فاصله دا اگر چکم مشر وو اگر بزرگ چيو دا اعتماد سدن کیو ور سره دے یو زنانا هم وو اگر کنٹینیوسلی 20 نو 30 منٹ پورے پدے دے کے اگر پروت وو او د چا دومره توفیق نه شو چې هغه بزرگ دی اوچت کی بیا هغه چې کم ګوره چې سټم چي یو بلټ ټولګي کنه سلمان هغه چکم وینه چې توی شي کنه هغه ټول نه زیات سیریس کنډیشن د مریض ا وخت جوړ شي ولې چې دا هغه ټول نه زیات بلیډینګ وشو بلیډینګ وشو بیا هسپتال ته لاړو هسپتال کې نورم بلیډینګ وشو نو زاري خبر ده هسپتال زرای خو دی وخت بالکل داغي طرف نه دا خبر مخه تراغه چې کم مدیر دی اته 50 کال د عمر دی هغه په حق رسیدلې دی لیکن دی واقع ډیر سوالونه دې دي کې پور تکړه وزیر اعلی د واقع انکوائری رپورت آی جی نو غوښته دی اس آئی جی دے حوالے سر انکوائری رپورٹ با خپل کسان نہ بغواڑی دا یو دیزے کے سوال پیدا کی گی اور دوین دیزے کے دا ہم کوشچن کم اس دادی خبر کئی چ کراس فائر شو دا بسنگ ہزاری خبر عموماً دا منگورو چ پولیس لخوا یو عموماً دا خبر مخت راضی چاہی پیٹی بند بھائی چکم دے داغا بچ کا بولو کوشش کئی نو پدی واقعہ کہ ہم ماتا ہم دک شانکاری دے کے بالکل دا غلطیوں اور دوین دے کے گورج گنڈا ماران کنٹرول کول داغا نیول داستا سکار نه دی دل پر هر دو بند ان فورچونټلی بدقسمتی زمون په معاشره کې داده چې یو محکمه ددا پته نشته چې زما کار سده د بل محکمه ددا پته نشته زما کار سده نو یو خو خپل کم اس کم چې کم ستاسو کار دی اغه تاسو کې دا کار د پولیس و نه چې اغي ګنډ ماران سر ګنډ ماران زی دا د کسٹم کار دی دا غي کار دی اغي نی سی اغي چې سکه نو یو خو دې ته پکار نه و بیا دویم دی حواله سره ایگزیکټ دی پریس کانفرنس کړه ما فی الحال اغه پریس کانفرنس مکمل طور باندې ما نه ریټ کړه چې اغي څه خبرې کړې لیکن بهرحال دا د پولیس کار نه چې دی خلکو خلاف د کاروایو کې پولیس خپل ذمہ واری نه تر سره کیدا خو د غي اړوم ډیوټي نه دا کسٹم اهلکار چې کوم دی غي په دغه ځکه ولاړی غي د دوی خلاف کاروایو هم کوي یا نه کوي ا دې غي کار دی د پولیس څه کار دی چې راضي او غدل ته خپل ډیوټي لګي او بیا د دوی خلاف چې کوم دی نو هغه کاروایي کوي او بیا فایرنګ کوي د فایرنګ حق دوی ته چا ورکړي دی ګوره جی سلمان زمون ګورنمنت هم دی حواله سره یو عموما یو کریډټ اغستو کوشش کوي مثالی پولیس صحیح چې بچا سه و تاسو نو مچ کوم نه خبره جاری ساتو خدا او خمون سره ایس ایس پی اپریشن ظهور افریدی ټلیفون په لاره موجود دی اغه نه راي اخلو چې اصل واقعا سوا ظهور افریدی سه تاسو ته مشرق لیډز کې هر کله جی ډیره مهرباني تاسو ظهور افریدی سه تاسو ته زما आवाज درځي جی جی بالکل زو د فریزی چپ تاسو دا وای چې کوم نن په خاف سوسنا کوم خطر اغلی دا پاغي کې پولیس څومره قصور وار ده ګوره جی زه خو په دې کې اوټ رائټلی وایم چې ډیر انفورچونیټ او افسوسنا کا واقعا پولیس کلم نه غواړي چې دا سي واقعا مخه تراشي
او چونکه دا لا انفورسمنت هغه کې دا راځي او عموما داسې واقعات وشي او مونږ په دې کې تاسو ته څنګه پته خپل پریس ریلیز هم ایشو کړی دی زموږ چې سینئر سونم ڈی سی سی پی او صاحب زموږ آی جی صاحب پکې نوټس اخیستی دی نو مونږ پکې ان شاء الله العزیز انکوائری به کوو ځکه چې یو بے ګناہ کس پکې شوی دی ځان یې پکې ضایع شوی دی نو ان شاء الله العزیز چې څه حقیقت وي یا به بالکل په انکوائری کې زور افریدی صاحب تاسو دا گنئی چې دا کوم پولیس په کوم خبره باندې جګړه کړی دا یا تاو تریخواله د دوی ترمنځ راغله دي دا د دې پولیس کار او دا د ایکسایز یا د نور ډپارټمنټ سره کار نو ګوره جی په پېښور کې تاسو ته پته ده چې د سمګلینګ لپاره د خزو استعمال کیږي او د اپاهجو استعمال کیږي نو دا زموږ د کسٹم اتورټی سره دا ایس او پی هغه دا چې کله موږ داسې کنسایمنټ نو هغه مونږ په موقع راوغواړو او هغه ته هینډ اوور کوو او دا چونکې دلته مسله ریزیسټنس پکې رالو دی کنسایمنټ ته د ښځو سره مسله افراد هم وو هغوی فایر وکړو نو پولیس په ریټیلیشن کې ایریل فایرنګ کړی دی او په هغې کې اوس دا د انکوائری نه پس پته لګي چې آیا دا د پولیس په فایرنګ باندې شوی یا د سمګلرانو په فایرنګ نو هلته خو چې کوم ځایي خلک دي ظهور صاحب هغوی خو دا وایي چې پولیس بالکل سټریټ فایرنګ کړی دی ګوره داسې هیڅ خبره نشته دی تاسو دا چې دا هر چا دا انفارمیشن درکړی غلط انفارمیشن دی چې کوم چشم دید گوا دی هغه هم دا وایي چې د دې سمګلرانو سره مسلح افراد او هغه هم هم فایرنګ کړی او پولیس په ریټیلیشن کې یا په ډیفینس کې ایریل فایرنګ وکړو او دا هغې نه پس بیا دا جوبله پکې وشوه خو زه تاسو ته دا وایم چې په دې کې پولیس باقاعده اف آی آر هم رجسټر کړو او مونږ چې کومه چوکی انچارج وو هغه سسپینډ شو هغه چارجشیټ شو پراپر انکوائری به پکې کیږي او د دې سره سره چې نور کوم عوامل په دې کې شامل وو هغې باندې به ان شاء الله العزیز کاروایي کوو زه افریدی صاحب تاسو دې تن ته یو لفظ یوز کړو چې هغه په دغه پیښه کې ضایع شوی دی ضایع شوی دی که قتل کړی شوی دی او که نه شهید کړی شو اوس ورته مونږ څه نوم ورکوو وا تاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو څه نوم ورکوئ خو ډېر تاسو ورته څه نوم ورکوئ ظہور صاحب تاسو هیڅ شک نشته د پولیس ډیر خدمات دي زمونږ پولیس ځوانان چې دي هغه روزانه په بنیاد مونږ ګورو چې د مختلف ضلعو کې هغه شهیدان کیږي دي کې هیڅ شک نشته تاسو ډیر خدمات دي خو بعض اوقات یو داسې واقعات هم مخې ته راشي چې کم د بدنامې دا ورډ استعمال کم چې دا د پولیس د بدنامې سبب جوړیږي تاسو د سر د ایریل فایرنګ خبره وکړه چې ایریل فایرنګ تاسو ګڼئ چې ایریل فایرنګ په دې لیول باندې شو چې هغه سټریټ ولګېدو یعنی تاسو چرته تاسو په خپل پروفیشنل یا دومره خو تاسو دی حوالی سره خبره کوي چې چرته نه چرته دی اهلکار را غلطی شوه دی او آیا دی هغه مخامخ کسانو باندې ډزې کولې او ی بل خواست تاسو چې ایریل فایرنګ شوه دی نو دی لغون ته دا کلیر کړي کسانو اگر مخامخ نه فایر کولو نو دی زین سنگ ایریل فایرنګ شوه دی ګوره ما چې تاسو ته شروع کې څنګه ارزو کړو چې ډیر افسوسناک واقعا ده کومه غلطی نه منلې نو بیا به کوم د خپل اهلکارو خلاف سکه کاروایی نه کولې هغې کې ډسپلینری کاروایی پکې وشوه چارجشیټ هم شو اف آی آر هم پکې رجسٹر شو او ان شاء الله عزیز ما تاسو ته ویلو چې دا بې ګناه کس پکې هغه شوی دی شهید شوی دی دې باندې به بالکل موږ چې څونه لیګل فارمیلیټیز یا به پوره کیږي او د چا سره به ان شاء الله عزیز زیاتې نه کیږي ضرورتي افریدی صاحب تحقیقات په څوک کوي ګوره انویسټیګیشن خو زموږ چونکې اف آی آر کله رجسٹر شي زموږ خپل انویسټیګیشن ویک دی هغه به پکې کوي او یو سینئر افسر په هغه کې به د دې خلاف انکوائری هم کوي صحیح ازور افیزی صاحب نن نوخار کې یو پیښه مخې ته راغلی ده چې پولیس والا یو تانه والا مقامی خلکا واپډې کالونی کې ماشومان کرکټ کوي لګیای او بیا ورته پولیس ورشي او هغه هوایی فایرنګ وکړي دا غزینه چې کوم دین لری کول کوشش کوي نو اوس په پولیسو کرکټ ټوم نه پریوي زه بار کې په دې سره شو ویل چې زما ای او آر کې نه دا غي بیک گراوند ما ته نه دا پتا سره سي یو جرنل کوېشن دی تاسو نه جرنل کوېشن کو چې آیا د سې قسم واقع مخه تر اغله دي تاسو ماشاءالله مشر یې پوې هم یې نو لغون ته اگہی ور کې دی حواله سره ور چې زما خپل پراپر ایس او پیز موجود دي او پولیس ته فایرنګ د هغه خپل یو قانون موجود دی چې په سیلف ډیفنس کې یا د خلکو د حفاظت لپاره یا داسې مواقع راشي چې چرته بالکل ناګزیر شي نو پولیس هغه ټایم کې فایرنګ ته ریزورټ کیږي خو ما چونکې درته ویلو چې دا ډېر انفارچونیټ انسیډنټ وو که دا زموږ د پېښور والا واقعه وه
دا بالکل نو پکار چشیوی وی او هغه کې به ان شاء الله رزیز بھرپور قانوني کاروي کو زور افریدی سے مخکم دا سی او پی خمه خطرغلی و چ ٹریفک اہلکار پولیس نے او معصوم په لګیدلو تافول چې په غلطۍ باندې لګیدل دی هغه هم دا ویل هغه خلاف سم څه کاروایی سمخه ترانولو نو تاسو ګڼئ چې دا اوس کوم پیښه مخه تراله دا و منطقي انجام ته ورسی ګوره چې هغه زوړ تاسو کوم انسیډنټ ذکر کوي په هغه کې هم پولیس باقاعده قانوني کاروایی کړې و او هغه کې باقاعده ایف آی آر رجسٹر شوی و هغه اہلکار چې کوم ٹریفک سرجنټ دا خلاف قانوني کاروایی پوره شوی ظہور صاحب یو لاسٹ کوشچن بتاسو نه کو دیکھیے شک نشته چې پاک دمو خیبر پختونخوا پولیس کې اجمیر شاه په شانته هم ځوانان موجود دي چې دا کار نه و لاړو هغه غل غلو پسې او بیا باقاعده شہید هم شو غړی نه چې دا دسی قسم واقعات چې نن کم پیخه مخه تراغه او ٹریفک پولیس اہلکار سره چې کم دا چې کم معصوم داغه اسلحې نه لګیدلې غړی نه چې د دې هم ګرومینګ پکار دے د دې هم کم از کم نفسیاتی طور باندې پولیس اہلکاران په دې دسی معاملاتو کې داغی یو باقاعده یو کونسلنگ پکار دے چاغی دی معاملاتو کې لغون ته احتیاط سره د کار واخلی ګوره ما څنګه درته ویلو چې د پولیس خو پراپر ټریننګ وی او ریفریشر کورسز وی او دا بالکل زم کې سو پیدا چې فایرینګ په یو خاص موقعو کې اجازه وی دا غینه علاوه د فایرینګ هیڅ کله په عوامي مقاماتو کې اجازه نه وی صحیح او دا چې ما درته بار بار درته تاسو ته وایم چې ډیر انفورچونیټ انسیډنت شوی دا واقعي خبر جی مشرق لیڈز کے ازل بیا ہر کلے کتن کو نندوا افسوسنا کے پیخ مختر اغلی رٹول نغٹ پیخا دا پیخور فیستری چوک حیات آباد کے مختر اغلی دا دا پولیس او گنڈے مارو ترمن زتاو تری خوال او بیام دا غرنگ چکم دے دا پولیس لخوا فائرنگ پا نتیجہ کی یو مدیر خان نمیتن چکم دے نواغا پا حق رسی دل دے دا دا خلاف چکم دے دا ایخل کو ہم سا احتجاج کرو ام دا غرنگ اس پولیس ہم امن اللہ پا مشرق لیڈز ٹرک لیڈز کے ایس ایس پی آپریشن ظہور افریدی صاحب چیرا غلطی شوی دا او غی بد دغه و پیخه چکم دین او تحقیقات کئ شهید شبیر شاه صاحب تاسو غنی چی او بشی تحقیقات مخه تبس راشی ڈیفینیٹلی دا خو سگر یو ڈپارٹمنٹ خپل پیٹی بند بھائی چې دے آئے حوالے سره تحقیقات کی لگا دے زلا ان تے دیزے کے آغا مثالی پولیس حوالے سر بد خیبر پختونخوا حکومت خبر کولی او آئے حوالے سر بیا زری خبر دا ادارے مضبوطی حوالے سر دی بدا خبر کولو چې ہم ادارے به مضبوطو نوی قوانین براولو ادارے به مضبوطی خیبر پختونخوا پولیس ایکٹ اگر تاسو ګورئ نو په ایکٹ کې دا سمرا عمل درآمد شوی دا یو ډېر غټ کوشچن دی خیبر پختونخوا پولیس ایکٹ کې یو ټول نه بهتر او چې کم بهترین ایکٹ جوړ دی لیکن آئے کې ایکٹ باندې عمل درآمد سمرا شوی دی پبلک سیفٹی کمیشن جی جوړ کړی شوی آئی کے باقاعدہ ہو چھ پبلک سیفٹی کمیشن بھی پبلک سیفٹی کمیشن یو ڈیر غٹ سبجیکٹ دے خو آئی کہ یو داغ چھ کم فنکشن زو آئی فنکشن کیو فنکشن بداؤں چھ کا پولیس حوالے سر دچا کمپلینٹ بھی نو آغا پبلک سیفٹی کمیشن تتلیشی و التا کمپلینٹ ور قبول شو آئی حوالے سر پبلک سیفٹی کمیشن بدا تحقیقات کئی آئی کے پروونشل لیول جدا کمیشن دے پبلک سیفٹی کمیشن اور بیا ڈسٹرکٹ لیول باندھے جدا دے پر پروونشل لیول باندھے چھ دے نو دو دا حکومتی ایم پی ایز دو اپوزیشن ایم پی ایز عمدہ کشان آئی کے ایکس میجر جنرل شامل دے عمدہ کشان نور خلق دے ایڈوکیٹ جنرل آگے کے دے نور خلق پولیس آفیسرس پکی دے عمدہ کشان بیا ڈسٹرکٹ لیول باندھے چے دے نو دو دا ضلع کونسل اپوزیشن گڑے اور دو حکومتی گڑے عمدہ کشان کا تاسو پبلک سیفٹی کمیشن تاسو اسٹڈی کے عمدہ کشان ددی مین کار بداوی چی دی پولیس حوالے سر یو فنکشن وزد تاسو ڈیر غٹ سبجیکٹ دا پولیس حوالے سر کس شکایات ہوئی نو تاسو عام پبلک دا پبلک سیفٹی کمیشن اغه دی کمیشن تتلی شي اغه سر خبري قبول شي اغه دی حواله سر چ دی د باقاعده دور باندې تحقیقات بکئی وزیر اعلی چ دی انکوائری رپورٹ غخت دی اوس آئی جی نا خو بل خو منګورو پبلک سیفٹی کمیشن مونږ ته فعال نخکاری نه په پروینشل لیول باندې مونږ ته فعال کاری او نه په ډیسټریکټ لیولز باندې مونږ ته فعال کاری ما اپوزیشن لیډر ډیسټریکټ کونسل سید زاهر هډ ایڈوکیټ سر خبري شو راغه دا خبره کوي چې مونږ نه دی نن نه دوکاله مخکې دا خبره شوی مونږ نه غختمو نمونه ما دو اپوزیشن
نمونه ورکړی و د کشن ناظم صاحب نه مغوخته ناظم اعلی چې کوم ځلې ناظم دي لیکن مونږ اغا پبلک سیفټی کمیشن فعال نه کتو نو د سې قسمه کتا سو سټیپ قوانین راوړې قوانین بیا صحیح مانو کې اغا فعال نه وي نوزاري خبره د کمیشنز فعال نه وي نوزاري خبره ډیر زیات کوېشنز اوچتيږي اوس الله دی کی چې دې حواله سره ګورې چې د پولیس باندې خالی تنقید خبره نه وي د پولیس چې کم روزانه په بنیاد باندې سلمان مونږ دا خبري رپورت کو چې کم شهدا دي د پولیس دا غوړې ماج مرشا ذکر وکړو سړم چې سی ایس ایس پی اپریشنز خبره کوله چې دا کار نو غټ ټریفیک الکارو لیکن هغه چې کم جما مردي سره فرشناسي سره اغلو بس لاړو هغه جام شهادت نو شو د سی یو داستان دي د پولیس داستان دي د شهدا او داستان دي د کې هیڅ شک نشته لیکن چې چرته سړي مرشا سي بریده خپل چکم سرکل له قانون ورته کوم اختیار ورکړي دي دوی دا غینه بازي اوقات ولې بهر ته وځي ګورې جی د کې اوس خه پوزېټیو او تاسو ګوره آی جی صاحب باقاعده تور باندې یو ایس ایچ او د هغه حواله سره خبرې مخې ته راتلې بیا هغه معطلم کړی شو بیا هغه بدتمیزي خپل سینیئر افیسر سره وشو نو هغه نه پس بیا اخر کار آی جی صاحب چې د نو دی حواله سره فیصلو کو هغه بیا نو کرے نه بهر کړو نو دسه هم پولیس کې افیسر شته دي چې کم د حق خبره کوي او دې معاملې کې هم پکار دادې چې کددي پیټي بند بای دې د دې دا روړ دې د دې دا پولیس چې کم ای ایس آی دې کدي ګیلټي ثابتېږي نو دې حواله سره سخت سخت کاروي څنګه چې د دې د لاست سو واقعاتو کې دې کړې اوم د کشان دې حواله سره ترڅو یو پولیس یو سافټ ایمیج دې یو بهترین ایمیج دې د پبلک مخامخ تراشي ک پولیس کې دا پولیس خلکو چې کم پولیس کې چې کم د سه خلک شته دي چې کم اغي دا غني چې بای مونږ مادر په در ازادي وای کی یو خوف راشي چې آیا زموږ اکاونټیبিলিটি کولو والا څوک شته دي زموږ محکمه کې دومره سخت اکاونټیبিলিটি شته دي ک مونږ د سه غلط کار کوو ک مونږ د غلو مرسته کوو دا غي سره مونږ باقاعده کینو یا دا غي مونږ په سه لیول باندې مرسته کوو یا مونږ د سه قسمه واقعیت کې کړ شو یا د سه قسمه واقعیت کې مونږ عام پبلک ته نقصان ورسونه اغي یو اغي پزړګي خوف پکار دي چې آیا مونږ باندې هم څوک شته دي او زموږ اکاونټیبিলিটি سخترین اکاونټیبিলিটি دا صحیح نو اکاونټیبিলিটি خوشته ده خو اکاونټیبিলিটি خو دې ګورې بیا پولیس اکثر دا وي مونږ اکثر پروگرام کې سوسو پروگرام زکو سي چې ورشا سي چې دوی وایي چې مونږ اکاونټیبিলিটি کو مونږ تحقیقات کو مونږ او هغه خبره نه تحقیقات شي نه بیا چکم ده خبره پشاشي او نه واقع را شي مخه تا او زړه چکم ده نو هغه بالکل هیر سلمان کدی واقع حواله سره خبرو کم نو ډیفینیټلی پولیس ایمیج لو انت خراب شوه دی دی حواله سره خو د یو تند وجنه اوورال پولیس باندې ممکن هم هغه نکو د کی خلق شته دی اوس پولیس ما تاسو څنګه تاسو خبرو کغنه چې خپل سافټ ایمیج مخه تراول خپل بهتر ایمیج او خلکو په ذهن کې اغه خبره ختمول چې آیا د دې زموږ اکاونټیبিলিটি سترونګ اکاونټیبিলিটি دا زموږ سوګ یو اهلکار د سه کار کوي نو هغه خلاف موږ سخت کاروایی کولې شو او هم د کشان کې سټ ایمیج تاسو خپل اکاونټیبিলিটি دومره سترونګ وساته نو ځاری خبره چې کم دنه لاندې اهلکاران دي څنګه چې اوس لاست وګوره نو واقع ما په خپل د حواله سره رپورت کړو چې کم موبایل رائډرز اغي پولیس لاین ته حاضر دو حکم راغلو د سی سی پی او صاحب لخوا او اغي کی سوچ اغه چې کوم موبایل رائډرز اغي ککړ وو او مختلف ثانو کې داغي تعیناتی وو اغي بس کولو چې سپتمبر ریډ کېدو نو اغي به الریډی جرایم پیشه خلکو ته ویل چې به مونږ را روان یو نو دې راي درست آئے دا دومره مدد خلک کار کړي نو بهرال دې راي درست آئے چې کم از کم خیر پختونخوا پولیسو خبره شو خو کا اغي پولیس لاین خو داغي حواله سره بس څنګه کاروایی کیږي هغه د کم از کم میډیا خبر کی خلک خبر کی چې بای دا کم کسانو نمونه مونږ واغستل کم چې 62 کسان دي یا 70 کسان دي هغه لاین ته حاضر شو لای باندې کم کم چارجز دي هغه ګیلټي ثابت دي نو خیر وختونخوا پولیس آی حواله سره کم اکشن اخلي چې کم از کم دا خبرې دي سلمان چې کم د پولیس سافټ ایمیج د پولیس بهتر ایمیج خلکو مخامخ براولي او څنګه چې سی سی پی او صاحب خبرو کوي د حواله سره کاروایی وکيږي نو امید وساتو چې د حواله سره کاروایی وشي او کم از کم د اکاونټیبিলিটি یو خبره مخه تراشي چې آیا مونږ دا کس غلطی کړو او آیا والي سره مونږ دا اکشن واغستو صحیح شه ورشا صاحب دغه والي سره خبره کوي پولیس کې هم خامیانه چکم دي نو سخل کو ډیر زیاتی یعنی او په خمه ته یو رپورت مخه ته مخ کراغله او چې پولیس خپل د سټ ډرایورانو خلاف کاروایی وکا سدیرش کسان دی غیب چکم دي ملزمان او تایا چکم جرمونه کې ککړ خلک دي اغه ته به اطلاع ور کول او اغه به بچ کول کوشش کول دا مې ډیر ښه اقدام او بیا د پولیس دی غی اکاونټیبিলিটি کرو غوښتو اوس پغه باندې د پولیس مطابق کار روان دي مخه ته راځي چې بیا سي نن چکم په
خامخ ته شو دا هم په کار چې د دې پوره تحقیقات شو چې اصل واقعي سو او چې بیا سو کم ذمہوار دي اغه ته بیا سزا ورکړي شي کتون کو تاسو دغه خبره واور دي د نمخ کی زور افریدی صاحب ایس ایس پی اپریشن پشاور ای سره مونږ خبرو کې او دغه رنګ کوم دې صحیح شه بشا صاحب هم دغه حوالے سره خبرو کې دیوان نور هم چکم دین اغه خبره کدل پکار دی چونګه موږ سره پروگرام کې وخت کم دی نو یو وړشن دمه بوالو د مینه پس پراشو چې بیا کوم زمون کوم دغه د دویم ټاپک ته حواله سره چکم دین موږ هم خبره اترې جاری ساتو دغه دویم چمون کتون کو اختر نو رستو د خیبر پختونخوا کې کوم پیخ راغلی وي د اور لګیدو یعنی اختر په دویم باندې چکم دین په ثوابي کې یو ځای کې اور لګیدو او اغه لوجه چکم دینو بیا بلاشی بوټی اوس وزیدلو مقامی آبادی ته هم نقصان اور رسیدلو او عمدغه شان چکم دی بیا وقتن فوقتن دغه اور خوریدو د ثوابین بیا اغه نه پسته مردان کی دغه سی پی خراله مخته بیا سواد کی مخته رااله عمدغه شان په خبر کی مراله او بیا پنوخار کی هم دغه پیخا مخته راغلا پدغه کی ګڼ تعداد کی د بلین سونامی ټری بوټی چکم دی اغه هم ډیر زیات متاثر شو سزین کی خوپا چکم دین د بلین سونامی ٹری نرسریان وی یعنی په سوات کې او په پیښور کې ال تک هم دغه اورونه اولګیدو د کوم نه پس چې دا تشویش پیدا شو چې دغه خلاف دا سوک دغه اورونه لګوي او اوس دغه ثو جدا دی خلاف تحقیقات پکار دي بیا دیر کې بیا سوات کې او دغه رنگ چکم دین او په ملکند کې او مختلفو ځایونو کې دغه پیښه مخه تراغله او تر اوسه پورې د محکمې جنگلات لخوا اغه چکم رپورت جاری کړی دی دغه مطابق د سلو نسیوا پیخي مخه تراغلی دی پاره کې دوه نسلکو نه زیات بوټي چکم دینو اغاز وزیدلی دي دغه رنگ چکم محکمه جنگلات رپورت جاری کړی دی داغه مطابق 2 کروڑ او 2 لک روپۍ چکم دی هغه مالی خزانه ته نقصان رسیدل دی یعنی چکم بوټي خیبر پختونخوا حکومت د بلین سونامی ټری لاندې یا دغه رنگ سنور منصوبو لاندې په مختلفو ځایونو کې لګولې او په مردان په خبر او دغه رنگ چکم دی په سوات کې یا نور مختلفو ضلعو کې نو دغه مجموعي چکم تخمینه لګول شوې ده هغه 2 کروڑ او 2 روپۍ ده همدغه رنگ چکم دی کومه خبره وکړو تر اوسه پورې شپېتو نه زیات کسانو خلاف انکوائریان شوې دي او د چا خلاف هم چکم دی نو اوس فائنل رپورت هغه مخه ته نه دی راغلی کتونکو دغه باندې چکم دی نو خبره جاری ساتو صحیح چې ورشا صاحب تاسو به څه وایئ چې دا 200,000 نه سیوا بوټي اوس وزیدل 2 کروڑ نه سیوا نقصان وشو اوس تحقیقات پکار دي کنه دی را یو خدای چې په ګرمۍ کې اورونه لګي بل طرف ته سزایونو کې پنوخار کې نه پسوات کې داسې کسان هم را نیول شوی چې هغه په قصته دغه بوټو ته اور لګولو سلمان دا چې کوم واقعیات مخترال زری خبره دا بلین سونامی ټری منسوبې ته هم ډېر غټ نقصان دی زیان رسولو کوشش دی دویم دی کې تاسو ګره تقریبا 200,000 نه زیات بوټي سوزیدلې دي او 200,000 نه زیات بوټي صرف په یو ځای کې ندي سوزیدلې دي کې دی کې درې ریجنز دي چرته چې ځنګلات دي یو صدرن ریجن دی یو ملکند ریجن دی او بل هزارا ریجن دی زیاتر واقعات هزارا ریجن او صدرن ریجن صدرن ریجن کې پیښور مردان چارسدا کوهاټ لکه مرود ډېر اسماعیل خان پورې دا علاقہ دي دیزي کې دا واقعات مخې ته راغلي او ځری خبر د فکر ور خبره دا اګه یو خو مونږ دا خبره کوو چې مونږ یو بهتر خبر پښتونخوا جوړول او بهتر پاکستان سرسبز پاکستان جوړول یو کوشش زموږ روان دی بل خو داسې قسمه واقعات چې مخې ته راشي نو ځری خبر دا ډېر زیات کوشنز پورته کیږي پهلا خو مونږ ټمبر مافیا نه تنګو ټمبر مافیا چې دا غبا قاعده تور باندې دا ځنګلات او کټینګ روان وو با قاعده تور باندې تاسو هزارا ریجن او دا چې کوم ملاکن ریجن وګوره بده زیونو کې بے پناه خلکو ونی والی دی ځنګلات ختم کړی دی ای خلکو ته نه صرف سیاسي خلکو مرسته حاصلو بلکې ای کې باقاعده تور باندې سخ خلک چې دی اغا د حکومتي اهلکاران هم شاملو دا اکثر د خبره او روچ نیب انکوائریز کوي لګیا دی حواله سره انکوائری پکاره دا چې 40 کالو کې سلويخ کالو کې چې کم د مونږ ځنګلات ختم شوی دا ډېر غټ کوشن دی چې حواله سره باقاعده انکوائری پکاره او دا کم چې ځنګلات او خبره تاسو کا وګوره جی اوس دې حواله سره محکمه خدا خبره کوي چې مونږ انکوائری کوو لګیا یو جی د خبره دا انکوائری روان دی بیا وزیر اعلی ته هم درخواست ورکړ شوی دی باندې جی آی ٹی د جوړ کړی شي او جی آی ٹی په فیصله کوي چې آیا او باقاعده دیدام وای چې مونږ کیسز هم رجسٹرډ کړی دي سوال دا نه پیدا کیږي سلمان سوال دا دی چې تاسو خپل نظام بسنګ بهتره کوي تاسو را ځنګلات دی ګوره جی
یونائیٹڈ سٹیٹس کے ٹول نہ زیاد پ جنگلاتوں کے ہور لگی حالانکہ یورپ کے ہم جنگلات موجود تھے یورپ ٹوٹل ریونیو چاہیے جنریشن ریونیو جنریشن اگر پا ٹوریزم باندھے دے ٹوریزم چاہے داغی جنگلات ڈیر زیاد دی اگر سوئٹزرلینڈ بھی اگر سویڈن بھی اگر بیلجیم بھی جرمنی بھی داغی یو اسٹرانگ نظام دے التاست دس قسم واقعات ہو پہ مگر تم ناراضی وہ داغی چکم ڈپارٹمنٹس دی اگر دومرا اسٹرانگ دے چاغی صرف د ہور مخنیوی لپارا چ دے ددا چکم روک تھام دے دے لپارا ٹوریزم کے دن داغی محکمی دی اگر دے لپارا چ دے روک تھام کئی لگیا دے خو انفارچونیٹلی زم خو یو ٹوریزم ڈپارٹمنٹ دومرا فعال دے نا اس شرطہ صرف اخباری بیانات پورے خبر مونگ اور چ نو ٹورسٹ اسپاٹس پہ مونگ جوڑو وہ جنگلات کے اضافہ کو بلین سونامی ٹری محکمہ یہ سوال لا پیدا کی چ محکمہ دے حوالے سرا سکارو نہ کئی آیا سمپل جی آئی ٹی دی جوڑ کڑی شی آیا سمپل دے حوالے سرا محکمہ انکوائری کی نہیں ہور لگے دلے دے فوری اقدام پر کم لیول باندھے وکی گئی اگر یو کس یو ہور پہلا خدا دے چھو ہور مختلف ایشوز باندھے ہور نہ لگی ہو کا ہور لگے دلے دے یا سو کے لگوئی نو آگے نہ پس ہور ہو لگے دو داغا بتا گورے ہور ہو لگے دو نو دا خوب نہیں چھتا سو ٹوٹل درش لکا بوٹی سوزے دو تا بپرے دے تا سو بپرے گئے دے چھ بھائی دا چھو سمرا سوزی دل پارا بتا سو کم میکینزم جوڑ کر دے آیا تا سو ڈپارٹمنٹ دومرا سٹرانگ دے چے سدن ریجن ہزار ریجن ملاکن ریجن کے اگر بزنگلاتو کے ہور لگے دو اور ہور روان دے اگر مڑا کول لپارا بتا سب سے کوے زرگ بڑا ڈیر زیاد کوسچن دی چے کم اس کم نقصان کم نہ کم شی جنگلات چے چرتا بئی التا دسے قسم واقعات مخے تا پر راضی ہوم لیکن آغا مخنیوی ضرورت کم اس کم ضرورت عبدل تک پپے خور کے مختلف خارون کے 112 شتر فائر بریگیڈ دغا عملہ موجود دا ما په خیال دا سه په خیال چرتا په ماضی کې راغلی نیوي چې دغه حوالے سره زمونږ کوم عملی دا اغه سره نه دومره وسایل چې په دغه غرونو باندې اوچتو چې غرونو باندې کوم ورونه لګیدلی دی هغه مړ کی دغه وجه ده چې بیا دومره سلمان ډیفینیټلی ګورې یونایټیډ سټیټس تاسو وګوره دغه ځکه کالیفورنیا جنگلاتو کې ډیر زیات اور لګی دغه مختلف جنگلات تی الته اور لګی الته د چکم فایر فایټرز دی دا تھرو روډ نشیتلې ولې چې جنگل چې سټیم شروع شي نو جنگل کې تاسو ته داسې قسمه دی لپاره بیا باقاعده تاسو سره دا فایر فایټر ہیلیز بھی اگر ہیلیز چیزی اگر باقاعدہ طور باندھے التا ہور مڑا قبول کے ڈر غٹ کردار ادا کی اور کا فار ایگزامپل دا کا روڈ دا گاڑ دسے قسم واقعات راشی ہوں ذریعہ خبر ابھی آگے سات سو فائر فائٹرز لاٹ شی التا اور دسے قسم واقعات اس سر چدے اگی اور مڑا قبول کوشش کی لیکن پزنگلاتوں کی چھ ٹائم ہور ہو لگی نو اگلے پر باقاعدہ تھا اس طرح دا ہیلیز ڈیر زیادہ امپورٹنٹ ضرورت بھی اگر ہیلیز آیا ڈپارٹمنٹ سے رشتہ ہے نشتہ ہے اور دوم دے دی کی کوشش ہم شوے دے لیکن بہرحال دا دمرا غٹ لیول باندھے دو لس لک بوٹی سوزے دل ڈیر صحیح شبیر شاہ صاحب خلق ولے اور لگے یعنی سکھ بدا ہوئے چھ دا گرمی دے وجہ ہم اور لگی پا جنگلاتوں کے اگر سیوا شی بیا خوری گی چاہ دا پتہ انہیں لگی یا لری یا ایکسیز شیا وسائل نشتہ دے خلق پدی کی یعنی دا قستا پا سوات کی دا سے خلق رانی والی شیویو یا چکم دینو آغا پا نوخار کے ہم دا سے یو دودری کسان تنان رانی والی شیویو چو بیا دے غی خبرم مختر آغلیو چی دی پا قستا بانے اور مختر آشولے دے اگئی پا جیل کے پراتی دی خلق والی دمر احساس ور سر نشتا دے یا زنگلا چی سوزینو پا آغای تا سفائدہ تے نشتا وارتا اگر یہ کیسز خود درج شوی دی او محکمہ جنگلات چے پخپل کیسز درج کر دی او دسے کیسز بخی تو ہم راغل دی اس دے حوالے سر گورے جی یو خو اویرنس ڈیر زیات امپورٹنٹ وی کلا ہم خلقو کے زاری خبر دا اغا مختلف خبر کی دیشی پدے حوالے سر لیکن بہرحال دی زی کہ یو خو کیسز درج شوی دی اس گورو دا کیسز نویت سدے لیکن بہرحال دسے قسم واقعات لپاره قانون سازی سٹرونگ پکار دا کدے سے قسم بلین سونامی ٹری باندے دا عوام دا اولس دا ٹیکسز دومرا کروڑوں روپے لگی لگیا دے اور بیا یو کس یو دوک تنان چی دی اگر نقصان رسول کوشش کئی اور بیا زمونگ نہ صرف دی سرا زمونگ یو خو جنگلات ختم ہوئی بلکہ زمونگ دا چکم فضا دے زمونگ چکم انوائرمنٹ دے ایتا نقصان رسی دی والی سرا ڈیفینیٹلی سٹرانگ قانون پکار دے چی دی خلقو کی ہم یو یار راشی کا سب نن مادہ غلطیوں کو سبا زما باندے یو دمرا سٹرانگ چیک اینڈ بیلنس دے چیز بیا جیل نبار نشم بتے صحیح کتن کو خبر روانی دی اور سرا چکم بلین سونامیٹری انور جنگلات تا دا اور پیخ مختر غلی 147 پیخ تر دے دم پوری پا کال 2013 19 تر منځ دا پیخ مختر غلی دی او ادا غیل د وجه کوم دے 200,000 زیات بوټی سوزی تلی دی د کوم ل وجه چې 2 کروڑ نه سیوا نقصان کامی خزانه ته رسیدل دی دغه والی سره بنور خبر هم کو خو اس پروگرام کې د اوډیشن د می وخت
جی مشرق لیڈز کے اوزل بیا ہر کلے کتن کو خبر روانی دی دور لگے دو پیخے کم چھ پکال دوزر آتر لسم نو لسم کے تروسا پورے تردے دما یو سل یو کم سلویخ پیخے مختر آغلی دیو دکم لوجہ چھے 735,000 ایکڑز مکا باندی چکم زنگلاتو آغا تباشیوی دی او امدغ رنگ ورسرا سا مقامی آبادیانو تا ہم نقصان رسد لے دے سید چھے میر شاہ سیب ددغ قسم پیخ و روکتام بسنگ کی گی اگر جی ٹول نڑم بے خو دی حوالے سر محکمے تا ڈیر زیاد پر محکمہ ڈیر زیاد رسپانسیبلٹیز راضی چھ محکمہ دی حوالے سر سکئی لگیا دے سنگا چھ ماتا سو کرے جی کتا سو یورپ تلاڑ شے گنا یورپ ٹورزم محکمہ ما سنگا چھ دی نڑان دم خبر ہوکا صحیح شاہ شاہ سے وہ چھ مشران راشی یا چھ کم دے حکومتی چاروا کی دی سر امدہ خبر کو سید اشتیا کرمڑ سے بغی منگ سرا پلائن موجود دی منسٹر فار انوائرمنٹ فارسٹ اینڈ وائلڈ اینڈ وائلڈ وائلڈ لائف اگئی نہ چکم دے رائے اخلو چیر دا پیخی اگئی سے تحقیقات کے وہ دے مخ کے فردر حل سے دے اشتیاق عمر سے اب تاستا مشرق لیڈز کے ہر کلے اشتیاق عمر سے اب زمان آواز درزی تاستا تا جی بالکل رضی اسلام علیکم وعلیکم السلام جی دارا تا ہوئی کم پیخی چمخ تراغل دی 7,735 ایکڑ زمک چکم دنو اغا 7,035 زمک ایکڑ زمک چکم دنو اغا اغیبان زنگلات چکم دے سوزی دلی دی دغرنگ دو کرون سیوا نقصان کامی خزانے ترسی دل دے سا تحقیقات ترسا پوری شوی دی اور ڈپارٹمنٹ سے کئی دغی حوالے سرا نظرمان رحیم بالکل ڈپارٹمنٹ ریسپانسبلٹی دا چدا سے واقعات راضی مکھتار نو دے پر نیو بکی او با چیز نہ داسی چا نیچرل وی لگا دا بتاو ما چکا مر دو کی دا اورن لگی جو دا ٹائم کی اثر مو خلقمو پیکٹ دتو وئی بال تور بل کو دی بدل لاڑو اکانی بغیر پاتی شو دنا کم کرو مان بدی پخلے کولو جی دری دی وجہ کم بل مون کم فینسنگ کرو کم چکو گا فینسنگ کرو دی رینو کی مو چکا من کلوزر جو کڑیو جی پاره کې واخم ډېر دې ته شو چې موږ غو پرې خونه صحیح دا کېلې شوې کړې شوې او دا شان غوګانې چې موږ پرې خونه واخم ډېر لو شو صحیح بل هوا هم چلی لګتا تاسو په نوټس کې او بل دا کو د دې شې موږ تاسو ګورې په امریکا کې ګورې په یورپ کې ګورې یار دې کې دا ورنه لګي او ته دا امریکا کې لګي دې ور چې دې کې تاسو دې لري وو نو دا کې دا کې سمه حادثې راځي دا د زنګلاتو سره دا تړلې خبرې یا کورمن صاحب دغه سپیخه خو مخ ته راځي خو حکومت سره دومره وسایل شته یا مقامی خلکو مقامی ضلع انتظامی چې کوم دی یا ریسکیو چې دی هغه سره دومره وسایل چې به په غرونو کې دا اور مړکړې وچ نقصان کم نه کم شوي وي ګور جی باز دوی مداسې چې کوم اکسسیبل چې کوم دی کې غیر رسیدې شو تر هغه دې تور کړو مقامی انتظامی چې کوم دی د فارس والے کوم جی بل دا کرپنس چې کوم دی موږ سره شنه کرپنس تم نه تاسو ګوري چې لکه څنګه دنیا کې کنا چې کوم اور وجل دي پر چې کوم کرپنس دی هغه موږ سره کمه دي صحیح بل ولټ پر ولټ بل تو هغه مخفل کوشش کړو به موږ هلی مان دي چې کوم دی پاک آرمی نه مدد واغښتو دې دې کې جی مو اخر ان کالج مرد دا چې کوم مردان او هغه بچي دوی پر اسوابي ولا چې کوم جی هغه دې موږ دې مدد وکړو اوس فیوچر لپاره کوم دی په دې باندې موږ خپل یو کمیټه جوړ کړی موږ دا پلان کړی چې دا حادثات وخت راشي دې وسکو صحیح نو دغه لپاره موږ کوشش کوو چې رسنه په پیسې دا چې په پټ کوو ولې چې موږ سره پاتې خو په ځینې دا چې هیڅ څه بل نه غوښته دې نه شي کنه اشتیا کورمن صاحب د کی دا ریپورتس کې تاسو کوم خپل ریپورتس جاری کړو د ډپارټمنټ هغه کې ډیر زیات ونی چکم دی بوټي یا چکم لګیدلو د بلین سونامي ټری لاندې هغه ته هم ډیر زیات نقصان رسیدلې دی بلکې ډول نه زیات نقصان هغه ته رسیدلې دی د څه خاص وجه شته زه ډېر خوشاله شوم خوشحال پتی نه مجي باغه ول خوشحال پتی چې خلک خو منل چې دا بلی ټری خو کنه ول خلک دا نه منل چې دا بوډی شتا کې نشتا جی خلک خدا مو چې په نرسریانو کې اور لګی دلی دي نه جی نه نرسریانو کې اور نه لګی دلی باز کې چې ګرمایش چې کوم درغي دغه کوم مسلې نرسریانو کې چې دا کې دري او دا کې خپل چې وی دغه په سزا مو کې کې سم دی صحیح تاسو مې چای په خیزان له روټي په خیزان تاسو پر ذمہ خلک ګوډ کوي کنه جی ډیر مسایل وی اشتیاق صاحب یو کوسچن بس تاسو نه دا تاسو کوم بلین سونامیٹری حوالے سره گورنمنٹ دا خپل اچیومنٹ غنی او خیر پختونخوا 15 کال 13 دور است چې تاسو باقاعده تور باندې په الیکشن کمپین کې هم دا خبر کولې چې بلین سونامیٹری او بهترین منصوبه زموږه او اوس هم تاسو په مختلف ځایونو کې وزیر اعظم عمران خان هم دا خبره کوي دا چې کم اکوپمنٹ تاسو رشته نه دا ډیر زیات سوالونه پورته کوي آیا دی حوالے سره ستیاریان مشتدی چې راتو ول وخت جی زمار کی تصور ہی تصور زبردست کی چرم کو بولے جی دا زنه ما دا دنیا کی دې کم ریکگنیشن ملاو شو ورډ ریکگنیشن ملاو شو دنیا کی کم دا دې پاینو شو
like WWF چې کوم نه third party federation او هیڅ دغه third party federation د اشن ICN او د اشن ورلد اکنامک فورم نه د اشن هر ځنه دغه ستاین او خپل د بار بار د 60 70 دور نه وي چې زموږ چې ما دوره بوټي کړی او توای تا نه لیکلی دا خو سټ لایټ ایمیجز دی 3 year before and 3 year after بس تاسو ګوري اپ پټیږي نه هیڅ وی بس 5000 کوارډینټس دی نو ا دونه کې اوس تاسو ته یو خوشالي خبر دا درکوم جرمن ٹکم گورنمنٹ سے اگر منت 13.5 بلین روپے چیز انشاءاللہ دے مونگے امداد کی اور ریس خوشحال اس لیے خدا کرے کہ تلے دا شاید سویز ایمبیسیڈر دا گلے دلتا صحیح تے خبر تو غبے مونگا گڑی چند تے بو تو انشاءاللہ دے ہری طرف تا اشتیاق سے دا سمرا کسانو خلاف اس کاروائی شی ود س خلق خو رپورٹ سم اخبار کے مخترا غلیو چی کسان رانی ولی دی وغی دا کست دا بوٹو تو رچولو نہ از پتہ کہ مانے کوئی ڈاؤٹ فل دیگر لگے چا مانو دا سلام لب کوئی چرک کر کر دل خو خیر دا سی او بو مو گا کر دا دا اس نے کہ لتا اس تو کر جو دی دین ہے تر شی دعا کلا مخی تے کم اگے کی مور لگی دل دی مو گا دعا دری دی تو فرض کر فرض گار دی اگے شی دا شی صحیح دا ور کی سوچ دلی ہفتہ بعد کی صحیح دی مو گا تر اس پورے تا سو گوری دے تے فرض پتہ دل کی فرسٹ ٹائم مان دی مو لاس کا سان شی دان شی جی پاری کی دری کے سدا سی کی اگے فائر اگینسٹ فائٹ کولو او پاری کی سودی دلی دی تے مافیا خلاف اگے لگی دی صحیح ڈیرا مہربانی اشتیاق ارمن صاحب دے موضوع بانے با بیا چرتا انشاءاللہ پروگرام کی خبریں کہو کتن کو تاسو خبریں واور دی اشتیاق ارمن صاحب منسٹر فار انوائرمنٹ اینڈ وائلڈ لائف چکم دے اوندا شان سید شبیر شاہ صاحب ہم تا پروگرام کی خبریں کے دغه حوالے سرا شبیر شاہ صاحب تاسو ہم ڈیرا مہربانی اشتیاق صاحب تاسو ہم ڈیرا مہربانی کتن کو د کال 2013 او 19 کی یو سل یو کم سلویخ مخ تر اغلی دی او د کوم لوج چ 12 لکونه سیوا بوټی سوزی دی دی د امدغه دا امدغه خبر ادا چې دې دې واجب انوایرنمنٹ ته نه ماحول ته هم ډیر زیات نقصان رسیدلی بل طرف ته حکومت هم دا وایي چې غي سر دومره وسایل نو چې په دغه اور باندې قابو موندلې او یا غي دغه حواله سره دومره تیار هم نو او اوس اشتیاق ارمن صاحب په خپل بیان کې دغه اویل چې غي دغه حواله سره کوټلی ګامونه پورته کوي وایي دغه کوشش ته چې مستقبل کې داسې پیخي مخې ترانی شي خو کسو کا دغه بوټ ته اور د قستا چي نو غي نه صرف دغه کام دښمنان دي بلکې د خپل ځان هم دښمن منانی زکه چې بوټی خو اچاته نقصان نه ورکي بلکې هر چاته فائدہ ده دا نن نه پروگرام د الله پامان